خولې یې توی کړې خاورې یې ځواني کړه زه یې ګل کړم هر راز د کامیابۍ مې د بابا د وفا رنګ دی په هر قدم مې خپله فرښتو وزرې راوړې د رب مهرباني ده او د مور د دعا رنګ دی غزل ده چې دا ځکه لا تروسه مې مړې سترګې نه وې د یو ښکلي هم داسې میخانې سترګې نه وې نو څوک چې زمونږ په محبت باندې خوشحال نو څوک چې یاره راپسې سترګې نه وې او بچیه که حالات داسې د یرې ترهې نه وې زما به ټوله ورځ په دروازې سترګې نه وې دا ځکه خو د تورو بلاګانو سره مخ وم زما د ژوند رڼا له ستا ډېوې سترګې نه وې او چې ته نه وې لاليه بیا مې ټوله دنیا چاڼ کړه لایقې د ښکلا د تبصرې سترګې نه وې او هلال چرته خدای یاد کړه او ذکر فکر وکړه دا څه دې شروع کړې سترګې وې سترګې نه وې ډېره مننه د یو ملګري په فرمایش باندې یو زوړ غزل چې تا او ستا خندا جنت ما له تا او ستا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هره ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او تورو پکې تنګ کړمه اورې که په ما جنت ځان هلال ته وبخه غواړې په رښتیا جنت مننه دید ښه که کاته ښه دي وایه ماله څه ښه دي دید ښه که کاته ښه دي وایه ماله څه ښه دي زه چې زړګی غټ لرم ستا باڼه اوږده ښه دي ته یې شکرلب که نه ماله هم خواږه ښه دي رور په ځمکه ووژني څنګه پښتانه ښه دي لږ واز به وکړمه بد بد دي او ښه ښه دي پوهه یم دا ښه یاران ښه ده چې په خوله ښه دي ما هلال له لب او خد سپین ښه دي او سره ښه دي مننه ستا په کتاب کې مینه ژوند او وفا سره ناروا کمال به وشي که روا مې کړه دا سره ناروا صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شننې وکړه په ما سره ناروا مننه صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شننې وکړه په ما سره ناروا د محبت جذبې به دلته په پرده کې ساتي دلته ویناس کفر او دلته ادا سره ناروا خوږې خبرې هم د یو سړي په برخه رسي موسیقي هم په چا روا شي په چا سره ناروا او هلاله دغه د منبر او د محراب مسلې په میکده کې دا روا ناروا سره ناروا ډېره مننه